ادامه خبرها. اشرف غنی رئیس جمهور فراری کشور در نخستین گفتگوی رسانه‌ایش پس از ترک کشور میگوید که اعتماد او به آمریکا و دیگر شرکای بین المللی افغانستان یک اشتباه بود. او در گفتگوی ویژه با رادیو بی بی سی میگوید که تصمیم ترک کشور به گونه ناگهانی زمان گرفته شد که نیروهای امنیتی ارگ با او گفتند که دیگر قادر به محافظت از او و پایتخت نیستند. در همین رابطه بیشتر بحث میکنیم با آقای عزیز مارج، دیپلمات پیشین که از لندن با ما وصل هستند. آقای مارج، بسیار با برنامه خوش آمدید. این روزها حرف و حدیث های گوناگونه در رابطه با سقوط نظام پیشین و فرار رئیس جمهور ازبق به گوش میرسه. بدید شما چه عامل عمده باعث شد که رئیس جمهور پیشین کشور افغانستان را به او شکل ترک بکنه؟ من نظر تاسته تاس تخنیکم قرانت قدمونو لیدونکو تزده کمی سلامونو اعترامات برانده کنم. گوره دقا سناریو چه مثلا خپلا ولسمشه چو دلائل عمده و بلی. یا خدا و چه ولسمشه په خبرو که یا چه واقعت نوه. او بیا زمنم که په غوڅه باندې واقعت نه ویلې، اما یو څه اشاره یې وکړله. بعض مسایلو ته خبرې وکړې، مثلا خپله یې وویلې چې دغه علت د عمده د سقوط امنیتي چارواکي هم، یعنې امنیتي سقوط منځ ته راغلی و. یعنې دا خبره په دې معنا کې چې امنیت ته خو امریکا له خوا د غرب له خوا نه تامینات کېدله، تجهیزات ورکړل کېدله، هوایي ځواکونه د هغوی په لاس کې وو. یو دا خبره وکړه، بلې وویلې چې زما د واک اختیار تر دې اندازې پورې و چې یو قومندان د امنی ما نهسو تعینول یا ما نهسو لرې کولی. او دا هم ویلې چې په ځینو جیو کې محلي پولیسان، جنگ سالاران، توپک سالاران حاکم وو، چې د هغوی زیاتره موخه همدې ته غته وه چې یعنې ما نهسو لرې کولی، واک اختیار در سره نه و. دا خبرې هم وکړله. دا چې بیا دا وایي چې مثلا ما د کودتا نه مخنیوی وکړ، دغه ده بیا بل شه ده، یعنې طالبان په زور باندې راغله، حکومت یې ونیوه. معنی دا ده چې یعنې کودتا خو ځان ته یو تعریف لري چې کله یو سیاسی ځواک د امنیتي چارواکو په مټ باندې د ملت په ملاتړ باندې راځي، زعامت لرې کوي، اما نور سیستم نور چارواکو خپل ځای پاتې کېږي. اما یعنې دا شکل باندې یعنې مشروعیت دوی نشته، یو ډله یو تپل راغلې دي، یو بهرنی ځواک هم کوی چې راسي او حکومت سقوط کړي. دا مسله یې وه. بلې ویلې چې مثلا سیاسي جوړجاړي ته ما لاره هواره کړله. یو مسله یې بله هم ویلې چې حقوقي لحاظه کوم نهاد یو ځای نه و چې ما واک ورکړی و، غیر له دې چې لومړی مرستیال ښاغلي صالح ته بد مرکه. دا خو د 15 شپېتم یو 14 شپېتم قانون اساسي ته زیات هغه وکړه چې هغه وخت کې معلوم ده چې د ما استعفا، د ما مرګ یا د ما ازل هلته مشخص سوی ده. یعنې بله مرجع ورته نه وه چې ما واک اختیار ورکړی وم. بله مسله د کورنۍ جګړې ویلې چې دا تر ډېره بریده پورې امکان نه لري. کله چې امنیتي ځواکونه له منځه تللي، بیا نو نه شي کېدلی چې مثلا ده په نفع دولت د جمهوریت په نفع څوک وجنګېږي. او که هدف یې دا وي چې حقاني شبکه او ملا برادر شبکه به خپل منځ کې سره د قدرت په سر وجنګېږي، دا خو امکان نه درلود، ځکه دا تیار ډیزاین شوی پروګرام و. یعنې په ټوله کې که موږ دې ته مراجعه وکړو، راسو اصلي خبره دا ده چې دغه برنامه، دا پروسه د امریکا په لاس کې وه. ډاکټر زلمی خلیلزاد د امریکا مامور استازی و راغلی و. پروګرامونه ګوره خپله دی او څه اشاره وکړه په ول 2010 کال کې ترامپ ولسمشر د پخوانی د امریکا واضح ویلې چې زه په د استراتیژیک برنامه د افغانستان او پاکستان او آسیا جنوبي په پروسه کې ده وویلې چې زه خپل قوتونه افغانستان وباسم. په 2013 کال کې خپله ډاکټر غنی د کابل پروسې په نومه دا پروګرام جوړ کړی و، چې بیا همداسې په سلسله کې په فبروري کې د 2006 کال باندې یو توافق له طالبانو سره وسو. یعنې دا معنا دا ده چې امریکا د افغانستان دولت بیخي له سترګو غورځولی و، مشروعیت طالبانو ته ورکړی و، د طالبانو امارت یې په رسمیت پېژانده، هله دوی سره کېناستله. ده ګیله هم وکړه چې مخکې هغه په تور لیست کې و، یعنی واک اختیار درنه تللی و. هغه پروژه چې له بونه پیل سوې وه، هلته خپله مامورینو، کارمندانو، چارواکي ډیزاین سوي و، جوړ کړي و، دوی سره پروتوکول و چې تاسو پیسې درکوو، خپل رشوت، خپل فساد، خپل غصب کوئ، خو په ما باندې غرض مه کوه، زه خپله پالیسي مخته بیا. عین خبره یې وکړه، ښاغلي کرزي هم وکړله، وایي چې هر څه چور کوئ، غارت کوئ، په داخل د وطن کې وکوئ، سرمایه د باندې مه وباسئ. یعنې دوی په دې باندې خبر و. دغه پروژه د امریکا ختمه شوله. پروګرام دا و چې دوی خپل مصارف کم کړي، له افغانستانه وځي، له افغانستانه ووتل. اوس غواړي مثلا د قطر او ترکیې په چې دوی ستراتیژیک ملګري دي، د هغه په مټ باندې
بیرته راځي په نوم د میدان هوایي یا هوایي ډګرو د امنیت کنټرول د افغانستان بیا په لاس کې واخلي. دا خو جوته خبر ده که دوی چیرې د رښتیا د افغانستان د امنیت په هکله باندې کوشش کوي، بیا د سرحدو امنیت ول نه نیسي، د ښارو ول نه نیسي، د ارګ ول نه نیسي. دا یې دې لپاره چې بیا څوک راځي، څوک ځي، څه مواد اوړي، څه مواد وړي، مشکوک کسان مای افغانستان نه لیتیم او تیتانیم او اورانیم او کالیو سر به دا وړي، که څه کومه نوره ډله راوړي، خپل وسه راوړي، کیمیاوي مواد ته دلته امتحانوي. نو دې لپاره دا خبره هم باید مشخصه وسي. درست. له بلې خوا نه دغه طالبانو حالت داسې جوړ شوی ده چې فضا ګونګه ده، نه پرېږدي مثلا چې ملت باندې تکیه وکړي. بله، در این رابطه هم صحبت میکنیم آقای مارچ. یک موضوع دیگه را که آقای اشرف غنی به او اشاره کردن وی بود که گفت که تصمیم اشتباه این بود که بیش از حد اعتماد شد به شرکای بین المللی. آیا واقعا فکر میکنین که دنیا دیگر نمیخواست که حکومت پیشین افغانستان ادامه داشته باشه و به کارش ادامه بده؟ بلکل گوره دا خبره چه دای کهی داده سنه زه خبر نوم او مثلا تیاری ته لاړم بیا خبر سوم او ما ته فلان دا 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 ماشومانه خبرې یو زعیم یا ولسمشر یا رئیس جمهور خامخلا ټول مثلا خبرې پروژه ختمه سوی وه، پروګرام نور معلومه چې مثلا دوی باید په واک کې کېنني، ځکه د امنیتي بخش سکتور دا چې ورته ګورو دوی خپله د سقوط عوامل سوله، مثلا کله کله هغې کړله خو د دولت یې سقوط هم واجه که طالبان هم په دې پروژه باندې خبرو چې راځي. خپل دولت کوشش کاوه چې مثلا خپل حاکمیت دوام ورکړي، د سولې پروژه یې سبوتاژ کوله. تاسې وګورئ بالغ او نابالغ ماشومان لیږلي سولې ته د پلاوی په نوم باندې، آیا د سولې پلاوی داسې ماشومان کوی سي یا دا پلاوی چې وړتیا او نورې کوی سي؟ هلته خو ډېر قوي با تجربه متدینه د خلکو نمایندګان پکار چې دا هلته ته بحث وکړي. دوی دا هڅه کوله تر ډېره بریده پورې، ځکه امریکا وروسته دې ته پام سه د افغانستان دولت یو رقم بې صلاحیته که دغه پروسه دوی خپله ډیزاین کړه مخې ته راوسته، چې وروسته له دې نه بعدي پروژې لري واضح وضعیت ته په کتو سره مونږ په دې باندې پوهېږو چې نورې پروژې هم شته، ځکه ملت ورځ په ورځ متنفره کېږي. متنفره کېدل د ملت دا معنا لري چې زمینه دې ته مساعدېږي، چې شرایط عیني او ذهني مساعدېږي، چې هر وخت غرب غواړي او تغییر په نظام کې راوستی شي. مونږ دې حالت ته ګورو دا چې مثلا نورې پرې په هر څه ماچ و یوه خبره درسته ده، ویویلې چې ما ونه غوښته چې پاکستان راسی خپل ارمان ته ورسېږي او جمهوریت تحقیر کړي. دا هدف دا ده چې په واقعیت باندې د مونږ ازلي دښمن پنجاب یا پاکستان غوښته چې ډاکټر غني مړ کړي. یعنې مثلا یو مخکې هم دا کار شوی و د طالبانو په موجودیت باندې ډاکټر نجیب یې واخیسته اعدام یې کړي. دغه پروسه روانه وه، دا پروګرام و، د دې لپاره ده کوشش وکړه چې له دې جنه وځي. اما خپله ډاکټر غني د بل چا په لاس وړل شوی ده، په بل د بل چا ورته زمینه مساعده کړې ده. دغه پروګرام دغه شکل باندې روان و. بله، درست. یک مورد دیگر هم که اشاره شد در صحبت ها در این مصاحبه گفت که رئیس جمهور پیشین افغانستان اول پلان داشت که به خوست بره، که ناگهان خبر شد که خوست هم سقوط کرده. واقعا فکر میکنین به این حد نبود اطلاعات وجود داشته؟ یار دا خبر اصلا د منلو ور نه ده چې ته رئیس جمهور سالا قمندان په خپل جبه ناست یې او چار طرف ته مثلا تا خپله پی پی ایس موجودی او د امنیت شورا رئیس ته موجودی، وزیر دفاع سره تماس کې، وزیر داخله تماس کې، والیانو سره په اړیکه کې، او ته له دې نه خبر یې چې خو سقوط کړی کړی ده کړی. 15 تاریخ باندې ته لاړې دی او ګیست 14 تاریخ باندې خپل نګرا سقوط کړی و، امرخیل والی هلته تسلیم که خپله نګرا راووته. نو دا امکان لري چې مثلا څوک افغانان دا خبره ومني؟ دا خبرې دي چې مثلا بنیاد نه لري. اصل خبره همدا وه چې پروژه وه، پروژه تطبیق شوه د امریکا له خوا نه، ورته وویل شول ته ووځه، د لاړه په تیاره کې او نور چارواکي هم لاړل. متاسفانه دا ولې چې دوی خپله دا 20 فرصتونه لاسه ورکړي وو، لا له بل نه چې دا چارواکي راغلي وو، نه یې ځان ته کار وکړ، نه یې ملت ته کار وکړ، نه یې تاریخ د افغانستان ته کار وکړ، نه یې راتلونکي نسل ته. متاسفانه غاصبین، مفسدین، بې کفایته چارواکي په واک باندې ناست وو چې حالات او وضعیت تر دغه جیپور راوسته. او دوی څه وایي چې مثلا 4 ما د ماته سمه او ده په 4 کې تغییرات نه راځي. پروسه د سولې 2 په لاره اچول سوې وه، روانه وه. تاسو ولې هلته یو میکانیزم جوړ نه کړ، یو قوي اجنده هم پکې ونه کړله، واقعیت هم ملت سره شریک نه کړ.
هغه وخت کې راغلی به واقعتونه ملت ته ویلی وم اوس همدغه چارواکې چې همې غلا کوله چورې کوم ملت تباه کړ فرصتونه لاسه ورکړل میلیاردو ډالر لاسه ورکړل اوس ناسې په یو بل باندې ګیلې او ګزارې کوي او شکایتونه کوي یو بل ملامتوي په دې باندې ملت پوهېږي ملت دوی متنفره کړي دا خو لا څه کړه چې دا اوس هم په ترکیه کې ناست دي شورا یې جوړې په د مقامات او بلبل محقق لیږ ایران ته صاحب یو لیږ هندوستان ته یو لیږ پاکستان ته دلته په پاکستان او دلته په انګلستان کې هم فعالیتونه کوي فرانسه کې هم کوي ځان ته لابي کوي لا اوس هم دوی شرم نه لري را روان دي شل کاله تاسو دا ټول امکانات درکړ سوي وو ولې مې استفاده نه کوله اوس پلا اخلی په بل اچوې په دې اچوه چې ما دا کوله هغه کوله د سولې پروسه شروع دوه کاله تا ول هغه وخت کې که د رښتیا د غوښته دولت کې به تغییر راوستلی وو هلته د جنګ تور ورکوو اوس وایه چې ما د ملت دپاره وطن پرېښودل لاړم دا مسایل ملت نه مني دلته پروژې پردې لاس کې دي متاسفانه اوس هم معلومه ته موږ کومې خواته روان یو بله حالا فرض کنیم اگر برنامه همین بود که دیگر حکومت قبلی یا جمهوریت ادامه پیدا نکنه فکر میکنین میخواست دنیا به همچو یک انتقال قدرت به وضعیت که صورت گرفت محقق شوه و یک تحول که هیچ کس توقعش نداد و فکرش نمیکرد به او شکل صورت بگیره؟ بلکل گوره دلتا با افغانستان چه داد متاسفانه و غیر مسئول جغرافیه داو دی غیر مسئول جغرافیه پا سرگو تا گوری دلتا که و مضبوط حکومت دلتا راسی سیستم منست راسی یا میاری حکومتی دلتا موجودی دا د غربیانو خصوصا د ګاونډیانو په ګټه باندې نه ده دوی خواستې بیا نه برملا کېږي دا همداسې پرېږدي غیر مسؤول یا لابراتوار شکر باندې لري یو ډول نه یو ډول دا ساتي که چیرې دغه حالت د نه غوښته یا ډاکټر غني یې غوښته وساتي 3000 امریکایان په کابل کې موجود وو په همغه وخت کې 200 چې راغلي وو پارک کې ناست وای کېدای سوای هېچا نه سو کولی چې هر کله نه وځي ولاو کې ټول کابل هم طالبان نیولی وای امریکا موجوده وه په میدانوایي کې موجوده وه د کواس وه ما یکی او راس یو پروسه جوړه کی سي حکومت انتقال کی غویته خدا کار نه وزه کده ته مشروعیت ورکده که چیر انتقال سي کی یا جرګه سي وای یا مثلا استعفا ما سره غلې وای یا غوی پروسه پلی کړه چې کده تا سي وای بیا نو غوی مشروعیت پیدا کړه طالبان اوس ګوره مو طالبان نه قانوني مشروعیت لري ځکه اساسي قانون موجود نه ده نه د خلکو مشروعیت لري ځکه د خلکو پره نه درغله نه لوی جرګه راغله ده نن نړیوال مشروعیت لري څوک پر اسپیټ پیسري حتی شرعی مشروعیت نه لري دوی هغه شریعت که چې هغه احکام دي هغه نه پلي کېږي دا په څه معنا په څه د هلته زحمت څه هم معلوم نه ده په سیستم د زحمت دلته نهسه حکومت خپله سرپرست ده دغه ټول ته کتلو باندې د غیر مسؤولانه برخورد کوي په وطن کې قحطي موجوده ده خوشحالي را روانه ده د ژبې ته تدابیر نهشته خلک لولږې مړ کېږي یو معلم په قندار کې 40 کلن معلم لولږې نه مړ کېږي دا دولت مسؤلیت ده دغه ټول ته په کتو سره دنیا دغسې فضا غواړي منګ به دا کار وکړو د پخواني رژیم د خپل ډاکټر غني کرزي صاحب نه ډاکټر عبدالله نه او نور چارواکو نه منګ اعلان داده چې تاسو ملامت یې شل کاله فرصتونه لاسه ورکړئ زیربنا حکومت هم کار ونه کړ صحیح ده چې پروژه د بل وه د بل چا لخوا ناست وې بل درته ویلی څه وکړه ونه کړه مګر موږ په تاریخ کې ډېر د زحمتونه تېر کړي لیدلي چې بل چا راوستلې کېنولي دي اما هغوی بیا خپل هېواد خپل وطن ته کار کړی دوی خو په هېڅ باندې کار ونه کړ او اوس متاسفانه طالبان عین قصې ته روان دي درست. پس حالا فکر میکنین که برنامه چی از ادامه این وضعیت چی خواهد شد؟ چی برنامه جهان بر افغانستان داره؟ گوره که وضعیت داره رقم دوام که ایسه پتا پتا کاری چوک واقعتون نوه در چلویخ کال زیمان و ملت سریچ شریک نه که واقعتون خپل زانیم خراب که ملتیم خراب که ده اوز برنامه را روان دی لبو کم دومیو ده پیسی بنده دل کنگالول کمک نکول افغانستان پر اسمیت نپیزاندل دا په ټول دلالت کې چې تغییر روان ده مخاصنه سره دا تغییر د افغانستان په ګټه نه ده ولاو په دوی باندې فشار ده چې پخوانی چارواکي بیرته راوله دوی خپل هغه شاهبدین دلاور دا خبره وکړه یا دا فشار هم څه نوي کسان راوله خو په څنګ کې موږ ګورو ورځ په ورځ امنیت خرابیږي په مرموز ډول باندې پخوانی پوځیان پولیس اردو مړه کېږي وژل کېږي شکنجې موجودې دي دا ټول په دې دلالت کې چې سربازګیری بلې ډلې ته خصوصا داعش ته کېږي او داعش خواته روان دي هلته ورځ په ورځ موږ ګورو وضعیت ښه حالت نه ده روان نه ګاونډیان موږ په رسمیت پېژني نه طالبان داسې یو اجازه لري چې او سیاست وکړي حد اقل روس و چین سره رابط جوړ کړي اما در این قسمت جدیدا نماینده ویژه روسیه به افغانستان گفت که بحث به رسمیت شناختن حکومت تازه افغانستان جریان داره حدود 7 سفارت عملا در
کابل کار میکنند، چهار سفارت دیگر قرار است که به این روند یک جا شوند و در سطح بین الملل تا حد زیاد موضوعات نهایی شده که حکومت تازه افغانستان به رسمیت شناخته شود. گوره ده خب پر دو تا تو کنفرانس هست. پا ایران کم کنفرانس هست، پا هند کم هست، پا روسیه کم، پا پاکستان کم هست. دوی معمولا نمه ستاندرد یا تو خبر پیدا کردی و امه خبر تکراری. عملا کم میکانیزم نرولنده کهی. او عملا کم اقدام هم نکهی. ده روسیه ولی افغانستان پا رسمیت پیزنی. کم چه دلیل داری؟ امریکا سر خود طالب مشکل داری؟ امریکا سر خود طالبان تړون لري په دوه کې قرارداد لاسی کړی ده، دغه معادل نقد شوی دي، له روسیې سره څه شوی دي؟ امریکا خو د طالبانو پیسې کنګل کړي دي، افغانستان روسیې خو نه دي کړي. او دغه څه وایي دلته سفارتونه موجود خلاف دي، ډیپلوماتیکو اړیکو د کنوانسیون د ویاناو شیکاګو هلته عمل بالمثل موجود ده. که په کومه سطح باندې ته سفارت لرې، عین هېواد سفارت حق لري تا تلته راسي. رسمیت پیژندل یو اړخیزه نه وي په ډیپلوماتیکو چارو کې. اتا سفیر دلته یو بیرغ د په سفارت زړیږي، د افغانستان سفیر بدلته ای. اتا که جنرال کنسولی رو تفالی، جنرال کنسول بدلته ای. که اتا وزی مختار دلته ده، حال تا مد وزی مختارم ده قسم مستشاریت و تا دفتر ناظره پوره. دا خلاف دا منتا طالبان دیتو خوشحاله دیزه که ناچاری ده. هم دا خیلی چه باید، او پده که تو زور و اختیار پاکستان سفیر داری. لکه لکه وای سرای خودی، لکه مکناتر خودی، پا افغانستان چارواک سر تمام اونو ناس پاس ده که گوری و آتا چارواک احزاره ای. دا اخباری چرا از سفارت آتا او سر گوری. نو دیتا ټول د پکتو سره من خلار ته نه روان ته چې شفافیت په اداره او په دولت کې رانسی ترغه چې مستقی فو کسانه نه ولی ترغه چې لوی جرګه جوړ نه کی د ملت ممنون آقای مارش به نظر شما فرصت اندک است راه حل چی است چگونه میتونیم این وضعیت موجوده کنترل کنیم دا ډیره ساده خبره ده فوراً یو لوی جرګه دا وتول پکار دی له ملت سره د ملت رای اخیستل دی د ملت په خوخه دولت جوړول دی مسلکی پول کسان نه پخوانی مفسدین پول کسان په افغانستان کې سته په هر قوم کې په هر سیمه کې په هر نقطه د افغانستان کې سته ټول د راټول کې دینه دی خخ سیستم جوړ کې دولتداری او بهرنی ښه پالیسی د اختیار کی ټول مملکتو ته د خپل پالیسی وړاندې کی او اړیکې دوسره جوړې کی لکه نور اسلامي حکومتونه چې کوي داسې ډېر ټینګار په دې کې ائتلافي حکومت جوړ ته ټینګار په دې کې څه وخت ټاکنې کوي انتخابات کوي فشار په دې باندې جوړ کړه چې څه وخت ملت ته مراجعه کړي ملت ته مشورت اخلي کله چې قانوني او ملي مشورت ولري نړۍ هم په دې کې څه نه شي کولای او که دا رقم پاتې بدون له اجازې نه د بل چا ابزارې بیا نو دا نو ښه حالت نه وینو او خپل طالبانو بقا هم ډېره کمي سپاسگزار هستم از حضورتان آقای عزیز مارج دیپلمات پیشین که از لندن با ما وصل بودن و سپاس از شما که بیننده خبر هشت امشب بودید خبرها در همین جا به پایین میرسد خدا نگهدار Thank you.